see look watch. see هم کتل ته وای، look هم کتل ته وای، او watch هم کتل ته وای. خو داسې نه ده چې د سی په ځای لوک د لوک په ځای واچ استعمال کړئ، ځکه که چېرته تاسو په یو سنټنس کې د سی په ځای لوک د لوک په ځای واچ استعمال کړئ، نو ستاسو دغه سنټنس دغه جمله مکمل غلطیږي. او که چاله سی لوک واچ نه ورځي نو د دې مطلب دا دی چې هغه لا هیڅ هم نه ورځي، ځکه چې دا زیاتره استعمالیږي او هره ورځ استعمالیږي. نو سی لوک واچ دا یادول ډیر اهم دي او ډیر آسان هم دي، خو چې چاته څوک په صحیح طریقې سره وښایي. سی لوک واچ دا زیاتره استعمالیږي او دا تقریبا په هر ځای کې ویل کیږي او هر څوک دا استعمالوي، خو د دې صحیح استعمال ډیر کمو کسانو ته ورځي. که چېرته موږ د سی په ځای لوک د لوک په ځای واچ استعمال کو په یو سنټنس کې، نو دغه زمونږ په دې سنټنس زمونږ په دې انګلیش باندې څه اثر پرې باسي. دا درې اگزامپل دي او په دې دریو کې یو اگزامپل غلط دی، هغه به تاسو صحیح کوئ چې کوم یو غلط دی. لکه فار اگزامپل I like to see dramas at night. د دې مطلب دا دی چې زه د شپې خوښوم چې ډرامه وګورم، یعنی ډرامه کتل زه خوښوم. Watch the photo that I had taken 2 years ago. دې تصویر ته وګوره، دا هغه تصویر دی کوم چې ما 2 کاله مخکې ایستلی. او په دریم نمبر اگزامپل کې Can you look the old man on the left. د دریم نمبر اگزامپل مطلب دا دی چې آیا تا ته را بوډا بابا دا بوډا سړی د ګس طرف ته چپ طرف ته ښکاري. نو اوس انصاف په تاسو په دې کې کوم یو سنټنس صحیح دی او کوم یو غلط دی. ویډیو پاس کړئ او د ځان سره ووایئ چې په دې کې کوم یو صحیح دی. خو زه خیر زه به درته ووایم، زیاتره کسان به دا سوچ کوي 95% خلک به دا وایي چې په دې کې دا اولنی اگزامپل دا غلط دی. I like to see dramas at night. خو نه داسې نه ده، که زه چېرته ووایم تاسو ته نو تاسو به د دې په اورېدلو سره ډېر حیرانه شئ، ځکه چې دا درې واړه اگزامپل چې کومې دي دا زموږ څخه غلطي دي. ولې؟ ځکه چې په اصل کې دا داسې نه دی I like to see dramas at night، دا غلط دی. دلته موږ استعمالو I like to watch dramas at night. په اولنی اگزامپل کې د سی په ځای واچ استعمالي، او په دویم نمبر اگزامپل کې watch the photo that I had taken 2 years ago. دا غلط دی. دا دویم نمبر اگزامپل هم غلط دی. دلته موږ استعمال کړی واچ، دلته واچ نه استعمالیږي، دلته استعمالیږي لوک. لکه فار اگزامپل look at the photo that I had taken 2 years ago. نو دا زموږ سره صحیح اگزامپل دی. او په دریم نمبر Can you look the old man on the left. او دریم نمبر اگزامپل زموږ سره هم غلط دی، ځکه چې دلته لوک نه استعمالیږي، دلته سی استعمالیږي. لکه فار اگزامپل Can you see the old man on the left. نو دا صحیح اگزامپل دی. نو د خپله مو کته چې سی لوک واچ په دې کې خامخا زیاتره کسان غلطیږي او هغو ته دا پته نه چې کوم یو سنټنس کوم یو جمله او کوم یو اگزامپل صحیح دی. نو انشاءالله نن به موږ په دې ویډیو کې سی لوک واچ په ډېر اسانه سره په پوره ډیټیل سره زده کوو. او که تاسو هم چېرته غواړئ چې سی لوک واچ زده کړئ نو بیا دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ. سی نمبر 1 زموږ څه دی سی. سی موږ کله استعمالو؟ د سی په اصل کې معنا ده کتل، خو سی کومو کتلو دپاره استعمالیږي؟ سی د هغه کتلو دپاره استعمالیږي کله چې هم موږ سترګې کولاو کړو او موږ ته څه هم په نظر راشي یا څه هم موږ وینو، نو دغه دپاره موږ سی استعمالو. لکه هغه کتل په کوم کې چې زموږ څه اراده نه څه خواهش نه څه توجه موږ نه ورکوو هغه کتلې ته، نو دغه لپاره موږ استعمالو سی. او دا به تاسو ټول ته پته چې د هر یو ورب یا د ورب زموږ سره 3 فارم وي. دغه شانتي سی لوک واچ دا درې واړه زموږ سره وربز دي، نو د دې هم د هر یو ځان له 3 فارمز دي. لکه د سی 3 فارمز دي سی سا سین. نو چې کله هم تاسو سی سا سین وینئ نو دې مطلب دا دی د هغه کتل دي په کوم کې چې موږ سترګې کولاو کړو او چې څه هم وینو اټومیټیکلی، نو دغه لپاره استعمالیږي سی. لکه فار اگزامپل ته د کوره ووتې او روان یې او تا پسې یو سپی درپسې شو او ته سپي په مخه تلې
او ته لږ مخکې لاړې هلته ستا ملګری ولاړ دی نو هغه ملګری تا ته وایي چې ولې وارخطا یې ولې منډه وې نو ته به ورته په انګلیش کې داسې وې I saw a dog ما یو سپی وکتو هلته یو سپی و نو دلته موږ استعمال کو سا دا د سی سیکنډ فارم دی او دا موږ هغه کتل دپاره استعمالو کوم چې موږ په تیر وخت کې کتي وي هغه تیر وخت کې ته سپي په مخه کلی وي سپي په رکلی وي او اوس ته راله خپل ملګري ته وې چې I saw a dog نو دلته موږ استعمال کو سا کوم چې د سی سیکنډ فارم دی که فار ایگزامپل I saw some beautiful birds ما یو څو ښایسته مرغۍ وکتې یعنی ما ښایسته پرندې وکتې نو کله هم چې ته سترګې کولاو کې تا ته یو څه په نظر راشي په هغه کتلو کې زمونږ توجه نه وي زمونږ پکې نه محنت لګي نه پکې مشقت لګي اټومیټیکلی چې موږ ته څه هم ښکاره شي نو د هغې لپاره موږ استعمالو سی راځئ یو څو نور اگزامپلو ته هم ګورو سی هم نور ښه په ډیټیل سره زده کوو Did you see my brother in the mosque آیا تا زما رور په جومات کې لیدلی دی اوس دې اگزامپل ته تاسو په غور سره وګورئ هغه کس تا ته وایي چې تا زما رور په جومات کې لیدلی دی نو ته جومات ته تللی وې د مونځ دپاره ته هلته مونځ کوه ته د دغه کس د رور کتلو له نه وې تللی نو دا کس ستا نه دا تپوس کوي چې آیا زما رور ستا د نظر لاندې راغلی نو بیا په دغه سچویشن کې موږ استعمالو سی I saw you at the market yesterday د دې سنټنس مطلب دا دی چې ته ما پرون په بازار کې ولیدې په مارکیټ کې مې ولیدې په بازار کې ګرځېدې نو اوس ته بازار ته د دې کس په کتو څه خو نه وې تللی ته بازار ته په خپل کار پسې تللی وې او هلته تا دا کس هم ولیدو نو دغه کس دغه کتلو پسې ته نه وې تللی په دې کې ستا څه اراده نه وه په دې کې ستا څه مشقت نه و دې کې ستا څه محنت ونه لګېد تا ته دغه کس تا چې څنګه بازار کې وکته دغه کس تا ته ښکاره شو اټومیټیکلی نو دغه لپاره موږ استعمالو سی او اوس راځئ د سی دا تھرډ فارم هم استعمالو او یو اگزامپل ته ګورو لکه فار ایگزامپل I have not seen an alien yet ما تر اوسه پورې یو ایلین هم نه دی لیدلی ایلین دا خلایي مخلوق ته ویلی شي یا فار ایگزامپل I have not seen a ghost yet ما تر اوسه پورې یو پیری هم نه دی لیدلی یعنی زما د نظر لاندې پیری نه دی راغلی نو امید کوم چې تاسو به په سی باندې پوه شوي وئ سی موږ کله استعمالو سی موږ هله استعمالو کله چې موږ سترګې کولاو کو او موږ ته څه هم په نظر باندې راشي نو دغه لپاره استعمالیږي سی نمبر سیکنډ لوک موږ کله استعمالو د لوک هم مطلب دی کتل خو لوک کومو کتلو ته راځي لوک کومو کتل دپاره استعمالیږي نو لوک دا موږ هغه کتل دپاره استعمالو کله چې موږ د یو چا نظر د یو چیز طرف ته اړو یا د هغه توجه برابرو د یو چیز طرف ته نو بیا دغه لپاره موږ استعمالو لوک لکه فار ایگزامپل لوک ایټ دیټ بوای هغه هلک ته وګوره ته یو کس ته وې چې هغه هلک ته وګوره نو ته په اصل کې د کس نظر رالی هغه کس طرف ته توجه کې د هغه کس طرف ته اړې نو دغه لپاره استعمالیږي لوک او دا خبر همیشه په یاد ساتئ چې د لوک سره به ایټ همیشه استعمالیږي چې چېرته هم لوکي نو د هغه سره به ایټ استعمالیږي لوک نو لوک موږ کله استعمالو لوک موږ هله استعمالو د دې ضرورت موږ ته هله راځي کله چې موږ د یو چیز طرف ته وتنیسو یا د یو چا توجه یو چیز طرف ته راړو نو دغه لپاره بیا موږ لوک استعمالو نو راځئ یو اگزامپل ته ګورو او زما امید دی چې د دې اگزامپل سره به تاسو ډیر پوه شئ لکه فار ایگزامپل تاسو به کتي چې اکثر استادان په سکول کې وایي لوک ایټ د بورډ هغه کس ته وایي کوم کس چې توجه نه ورکوي کلاس اخیستلی کېږي او هغه خپل ځان سره مصروف وي د خپلو ملګرو سره مصروف وي نو دغه ته به خامخا ټیچر وایي لوک ایټ د بورډ دغه بورډ ته وګوره دلته د دې مطلب دا دی چې دغه بورډ ته وګوره یعنی د خپل نظر د خپله توجه د بورډ طرف ته کا په بورډ چې کوم کار کېږي دغه ته ګوره نو بیا ټیچر وایي لوک ایټ د بورډ نو زما امید دی چې تاسو به په لوک باندې هم پوه شوي وئ لوک موږ د هغه کتل لپاره استعمالو کله چې موږ د یو چیز طرف ته ګوته نیسو
یا د یو چا نظر د یو چیز طرف ته راړو د څه په وجه، نو دغه لپاره به لوک استعمالیږي. and number third او د لاست ون چې کوم یو زموږ سره دی هغه دی واچ. واچ چېرته استعمالیږي او دا کله استعمالیږي؟ نو واچ هم کتلې ته وایي خو دا کمو کتلو ته وایي. واچ د هغه کتل لپاره استعمالیږي کله چې منګه یو چیز ډیر په غور ډیر په سوچ فکر سره ګورو، په هغه چیز کې منګه ډیره توجه ورکوو، یعنی منګه هغه چیز لفظ بای لفظ ګورو. یعنی د خبر مطلب مې دا دی چې واچ موږ هله استعمالو کله چې موږ یو چیز ډیر په غور ډیر په توجه سره ګورو او په دغه باندې موږ ځان پوهه کوو، نو دغه لپاره به واچ استعمالیږي. او هر هغه چیز کم چې موږ په غور او توجه سره ګورو هغه حرکت کوي، هغه بدلیږي، نو دغه لپاره موږ واچ استعمالو. دا یوه خبره همیشه په یاد ساتئ چې واچ موږ صرف د هغه کتل لپاره نه استعمالو کوم چې موږ په موبایل، په ټي وي، په سکرین، په لیپټاپ باندې ګورو، بلکې واچ موږ د هغه کتل لپاره هم استعمالو کوم چې موږ پریکټیکلی ګورو، خو دغه کتل دی کې زموږ توجه وي، په دې کې موږ پوره توجه سره دغه چیز ته ګورو. لکه فار ایگزامپل I watched a cricket match. ما یو کرکټ میچ وکتو. نو اوس دا کرکټ میچ چې کوم تا وکتو دا ته په موبایل، فون، لیپټاپ، په سکرین، ټي وي وغیره باندې هم کتلی شي او دا ته داسې پریکټیکلی هم په ګراوند کې کتی شي هغه میچ، نو دغه لپاره استعمالیږي واچ. لکه څنګه چې موږ مخکې د ویډیو په سټارټ کې تقریبا زده کو I like to watch dramas at night، یعنی زه د شپې ډرامه کتل خوښوم. نو دې لپاره موږ واچ ځکه استعمال کو چې دغه ډرامه موږ کومه ګورو دا ډیره په شوق سره ګورو او په دې کې چې دا کوم هر څه دي دا بدلیږي را بدلیږي، دغه هر څه کې بدلیږي، نو بیا دغه لپاره واچ استعمالیږي. امید کوم چې تاسو په واچ باندې هم ډیر ښه پوهه شوي وئ. نو اوس راځئ یو شارټ کویک ریویژن ته ګورو. سی لوک واچ دا بیرته ریپیټ کوو. سی لوک واچ درې واړه د کتلو لپاره استعمالیږي او د درې واړو معنی ده کتل. د درې واړو معنی سیم ده، درې واړه وایي کتلو ده، د کتلو لپاره استعمالیږي خو د درې واړو مطلب بدل دی. سی دا موږ هغه کتل لپاره استعمالو کله چې هم موږ سترګې کولاو کړو او موږ ته څه هم په نظر راشي، یعنی څه هم موږ وینو دغه کتلو کې زموږ څه محنت نه لګي، څه مشقت نه لګي، نو دغه لپاره موږ استعمالو سی. او بیا موږ لوک زده کو. لوک موږ کله استعمالو؟ لوک موږ هله استعمالو کله چې موږ یو چیز طرف ته ګوته نیسو یا د یو چا توجه، یو چا نظر د یو چیز طرف ته د څه وجې باندې راړو، دغه لپاره بیا موږ استعمالو لوک. او واچ موږ کله استعمالو؟ واچ موږ هله استعمالو کله چې موږ یو چیز ډیر په توجه، ډیر په غور، ډیر په فکر سره ګورو، نو دغه لپاره استعمالیږي واچ. نو امید کوم چې تاسو به ویډیو تر اخره پورې کتلی وي، تاسو په سی لوک واچ باندې پوه شوي وي. Inshallah, see you with another lesson on to take care. Khuda Hafiz.